नैला तो द एशमल मोरी ताला अग पुयोल पकार दी जद नोमी मोरियम मला गम पुयावल पकार दी तो फजुल असी और रिएक्ट के बदी खबर न हाशिम द एशमल चे कम हालत माना नुली दो जमा रिएक्शन बिल्कुल गलत न दे अखवा गई नोमी से रमी न कई तगद जुदा के दो एहसास गले बने कई औ तो पदी हम खपुए छ नोमी खपल फैसला वो रोला फैसले बदली दीम शी गोरा से नगो अड़म छ मुंग पर नोमी बाने से किस मुहिम जबरदस्ती हुकु न हाशिम दया वाजे जमा दलुर द मुस्तकबिल न तगद जन सवालम दे हाशिम नु टिक दा जब इश्मल पोया कम कु पोया वही है नो बया नो मी पोए के ता सिर पूरे अख्तियार दे आई एम सॉरी नैला उस नो मी सर जदी बारे की इस खबर ने शम कोले खुद जखो बकोम और तर हागे बकोम ते सो पूरे दा अगे फैसला नहीं बदल शवे इश्मल तो चासर पर फोन पर खबर उली दे समा क्लास फेलो था क्लास फेलो का क्लास फेलो हुआ न इश्मल बे दुमरा नहार्ड के दा जतासु तो दवरुज बारा की वेलो वाले हूँ खुद सोच में हो कोचे एग्जाम्स न पास पता रहते हुए मीना क्या है सरा मुंग द्वारा देव बस शर्मी न कहो ओम दा जज्बा ते द इश्मल पसड़ के दनो ताबान दे बदलेगी ते इश्मल सर जमा से अनोरा रिश्ता दा बस लेम एक्सक्यूजेस मरा का वा माला नोमी इश्मल जमा लूरदा और जबदा बर्दाश्त न कम चिता गपरे दे और बलचा सरा उसे کسیدرات د خپل غلطی احساس نمې شوی نو بیا ممی او پاپا ستاپه فیور کیو اما هغه ته ویلی و چې تر کومې سیدرا خپل رویه پیمانه شوی نوی مونږ به پاتې نورې خبرې نه کو او کچرته سیدرا خپل غلطی نه منلی نو زما دومره باور خو په خپل خور چاغه به زما د خوشاله خیال ساتي حمزه سیدرا واکې په خپل خو خراغلی و بالکل فتی باندې خو خوشاله یم هسه حمزه سیدرا نه زما د امید بالکل نو सिदरा जज्बाती जरूर दा खुद रिश्तों पालल वर्जी जका सिर्फ दखपली मलगरे द खातिर सामखित उदरे दा औ का सिदरा द दानिया द पारा दासी उदरे देशी नो जमा द खुशाले द खातिर बतावली न कबले दा खुदा तो खुशाले का ना तासु तसख करी माता खुदा सिख करी छी बस तजर जमा मखी तराशी छी जस्ता प मखरा खवरे टोले खुशाले پخپل سترگو بینم زوا کی ډیره خوشاله یم حمزه او دا خوشالی ستاده حاصلولو نه ده
بلکې خوشحالی ماته د دې خبرې ده چې سدرا خپل ټول غلطیانې ومنلي چې زما د پاره د ټول جون په غورو د سې سکلې شي زو تاسو تر منځ سوفیا لیو اٹ او دوباره به دې باره کې څه خبر هم نکو اټس اوکې جون حسیم ډیر مختصر دی موږ صرف خپل خبرې پکار دی بالکل جون مختصر دی خود ځان نه علاوه د خپل باره کې خبرې ضروری دی حمزه زمونږ نه ګیر چا پیره ډیر خلق ته چې مونږ نه د مینې توقع ساتي ټول موډ را خراب کی زما په هر خبره به ضروری دی سوچو کا زوم داسې يم چې سنگم یې قبول مې خټیک دبای دانیا دا خو ماغه پرفیوم دی چې سیدره در کړو آو ډیر ډیفرنٹ خوشبویانی دی چې هغه دې پریم خو نو دا غي نه خیم ځان نه لری کا دانیا ډیر قیمتي پرفیوم دی خا دا غي توفی قیمتي دی د دې خو مطلب شو چې زما مینه ډیر ارزانه ده اوس ته بغیر د وجه خپل موډ خرابې سوچ کوم چې ته ترې جدا شوې نه د سیدرا زړه به دومره ټوټې شوې اسې دا خوشبو اوس دومره په اسانه د دې کمرې نه ختمیږي چې د خوشبو والا وستې شم نو خوشبو هم وستې شم چې ته واپس راځي نو دا خوشبو به تا ته محسوس هم نشي کاغې د پاره ما ته هر څه کول وي لیونۍ یې ته اخیم در اسماتې دوه आवाज راغلو ما وکړه چې کپ مات شو هیڅ نامي د پرفیوم بوتل او کاشي مات کړو مطلب د کستې مات کو زمانه خو خنو ماتي کو چې ساخ وخت نو نو چاله به ور کړې وي د ماتولو څه ضرورت وو تاسو نه پویږئ دومرم زه نه پویا نه يم پټوله کمره کې به شیشه خوري کړې وي مونږ خینو کاران یو کنه صفایانه به کو تاسو به فکر شې زبه وکم اچ لار شي زبه داغه کمره صفا کم چاچی ستالور مال ډېر تاوان راکو نقصان دی نه دی کړی که تخپل عقل منوي نو د دې خبره به نه منله زما خبره ولی به نه منله بالکل چاچی یرا دا څنګه کې دې شي چې د دې خبرو نه منم الله پامان الله پامان او دی قتل ټولی خبرې منی زما خله می مرز پړه دانیا که زما خبره نه منی نو دوی کور کې به زه نه یم امی داسې خبرې مکوي لګا هوش کې راشه ته کمکله جوړی تا هغه ته هیڅ ضرورت نشته چې مانه کمکله جوړی هغه ته پته ده که هغه په دې کور کې اوسېدل غواړي نو تا به خپل کابو کې راولي زما د خاطر هغه سیدره ریجکت کا امی کاغه غوخته نو خپ آرام به سیدرا دو ککړی وا او ایش جون به تیرا ولو خو کاشی زما می نه قبول کړه تاسو هم بس سه لګیای پتہ نشته د کوم فلمونو دنیا کې اوسېږي داخلک اوس بل څه پایم کو سایما سیدرا تیر نه وخت شو چرته یې تاسو تک پکار دی راغلم پاپا سوم رډیر وخت ته سو په تیاری دو کې تیر کو مان دې نا وخت کړي تا باندې ډیر دادی د دتلو پاپا د دې په خیال اوسم نا وخت نه دی ها نو ولې به ټیم نا خلم یک یو خو يم او یک یو رندار کر ازم ام دا سي څنګه لاړ شم یاره د سیدرا پوینټ ویلډ دی او رښتیا مان خو رنگ هو د لیر شو دا وګورې لګ څنګه دی ماشاءالله ډیر خوله دی ښا تا خو خو پوره ته اړیکړې ده ښا دا زما مشوره وا بابا موږ له ودن کې ټیم ځای کول نه دی پکار موږ به هم نن د افت انټینا د وادن اټه راخلو هلا وا ته خو ډیر زیاته انټیلیجنټ وختي ما سره روغه ساته ډیر فائدہ کې وای زما په خیال چې روان شو نو خبي راځي چې زو ډیر نه وخت او راځي راځي چې زو
زی چیزو زبس مخی شبس لیم اکسیوزز مرا کوا مالا اشمل زمال اوردا او زبدا برداشت نکم چتا غپرے دے او بلچا سراو سے ز خبر کوم تا سرا کوا تا تا سخکاری ز ډیره بدایم نه ما کلم داسې سوچ نه دی کړی ول ستا کلاس فیلو ستا سره زما نه ډیره مینه کوي د هغه استاد ملاویدو خو بس وخت شوی او زه خو د ماشومتوب نه تا غواړم اشمل پلیز ما سره په دې ټاپک خبرې مه کوه کوم با ولی که زه خبرې نه کوم نو زما فیلینګس او زما ایموشنز به ته همیشه اگنور کې ځکه چې ما سره ستا دپاره داسې هېڅ فیلینګس او ایموشنز نشته دا ته ولې ما بیا بیا هرټ کې اشمل پلیز دلته نه لاړه شه ته ما د خپل روم نه وباسي که ته زما سره بدتمیزي کې نو زه به تا ضرور د کمرې نه وباسم ته ما د روم نه نشې ویستې ځکه چې دا زما کور دی پوه شوې سمرخ کلی دا کنه دا ہاں امی خو اغی روٹے لرا غوختیو او اغوی کوی دنه مو کولاړو نو خو خبر دا کنه اوس پس تاسو تر میانزه سوکم نشی رات لی اروج ستا دا صدرا دی رویی تا خیالو عجیبه سا خپل زان خوشحال ظاهرولو نو آغا با پریشتیا خوشحالی کنه تا آغی دا اکی یوازی رور خبر دا ما ته نخ کاری خبری کله نا کله داسې ښکاري چې د خوشحالۍ اکټینګ کوي د بعضې خلکو نیچر هم داسې وي هغه په هر حال کې اوور ریئیکټ کوي که د خوشحالۍ خبرې او که د خفګان پلیز ته هیڅ قسمه نیگیټیو سوچونو باندې ځان مه پریشانه کوه نومي سره دې خبرې وشوې نه ډېره بیزي وم یار ځکه مې ورسره کانټیکټ ونه کړی شو اروج ارمان دے چھ ما سر پدی موقع کی زما رونم وے خدے با آغی تا ہدایت تو کی نو گورا بیا بتا سر پہاری خوش آلے کی والاڑی آیا دا کی دیشی ضرور بدا ممکنے شی نومی کا یو سلزل ایوائیڈ کی پدھے ٹاپک خبر اکول خود زبا غصر خبر کوم خفا بشی آغا کا آغا زما خبر نوری نو زبا بیاد آغا نخفا شم زما رور ما خفا کوا کا آغا زما کلی خور خفا کی نو زبا پر اشتیاد آغا نخفا شم اروج سو شو احسم نا صوفیا زو خدا سوچ کوم چی تلاڑا شی زو ماما با سونا یوازی شو دو کسان چی یوزی وی اغی خو سا یوازی نی تکا مونگا مسکی ہو کنا مسکی خو زبا تا دیر امیس کوم اروج زبم تا دیر امیس کوم خود تو خود اس نما پریشانه کی گا کنا اس خود دل تیم تلی خو نیم تا خو حمزاو کت کنه سمر پتا دی باندې هغه ټولی معاملې سر ته ورسولې تا به دومره ډیر ورځې دلته پرې نه دی لیونی دی حمزا خو هر ځل خو به د هغه خوښه نه چلیږي جی جی خورې دا خو چې وخت راشي کنه تا ته پخپله پته ولګي یو به م نوري اغستا خبیبی ډرامه بازی ډېرې نخریږي آواو نومی دومره ډیر مس کولې
هلو ورود چرته تلوي ویل خو می ودر ته چره خورس خرګنه به مرازی بس هم غی سره بیزیوم سو سوری مانا مانه بالکل هیرو خیریت خو دې کنه خپوم نو ما ویل چې تا ته فون وکم بیا څه خبره شوې ده سو خبره مغه ده خو د ترور رویه بالکل بدله شوې ده هغه غواړي چې زما رشته د اشمل سره وتړي کوم رشته چې زما زړه او ذهن دواړه نه مني ما سره د دې خبرې یو حل شته سبب ویم تا ته ورور ما ته رشتیا ته د مسلې سره سلوشن پکار دی ما نه نور نه برداشت کیږي کله کله خو راته ښکاري چې لیونی کیږم بی بریو نو می آی ام سوری ورور ته نن دومره خوشاله وی خو زما د وجې نه تاسو پریشانه شوی تا ته زما د پریشانه کولو پوره اختیار دی د دې پریشانو نه خو ښه داده چې دې پریشانو سه حل وباسو یو نو زه هغه خلک هټ کول نه غواړم بس دا غواړم چې هغوی زما باره کې دا سوچونه کې چې زه احسان فراموش یم نومی که ته داسې سوچونه کې نو ته به د هغې مخې ته خپل ځان سرنډر کې بیا به هم هغه کېږي چې اشمل غواړي داسې نه شي کېدی وروج ته زما مینه یې او زه ستا نه بغیر په خپل ژوند کې چاله هم ولې نه پرېږدی ته نومی ولین خطے ور پسے زما دا کوٹول سکون تا برباد کڑے دے نورم بزرگو نوالا کانچ تا اگوی سر والی تعلق نا جوڑے جنے پا کلو خو گنو وارا این دپا دے نمبر فون ہو نکے اور نو نومی سر دا ملاوے دو کوششو کے ستاسو ہس حق نشتا چی دا ورو جن سلٹو کئی حق مشتا موریم زستا مور خوبی نہیں دا مورو ڈرامی کولو سر سک مور جوڑی کی نو نفرت پیدا بس کم غرض نہ ماشوم توپ کے بے ورتا کم رختیا ویلی yeah!